بسم الله الرحمن الرحيم. دا موږ سره ورډ آپشن پارټ نمبر 2 دی. دې کې به انشاءالله ډسپلی ټیپ فل او فل وایو. مایکروسافټ ورته رالمه فایل ټیپ آپشنس او دې کې ما سره دویم نمبر ټیپ ډسپلی ټیپ دی. ډسپلی ټیپ کې ما سره مختلف قسمه ګروپونه موجود دي لایک پیج ډسپلی آپشنس آلویز شو دیز فارمیٹنگ مارکس آن دا سکرین اینڈ پرنٹنگ آپشنس. خو یاد ساتئ چې ورډ آپشن دپاره یو بل شارټ کټ هم شته دی چې هغه په دې ویډیو کې وایو. آل ٹی به تاسو یو ځای پریس کئ, آل ٹی او او به پریس کئ. کله مو چې او پریس کړو تاسو ته اتوماتیکلی آپشنس په نظر باندې راشي. ډسپلی ټیپ کرالمه دې کې ما سره فرسټ کمانډ شو وایډ سپیس بټوین پیجز ان پرنٹ لیاؤٹ ویو دی. څه شو زر لاندې د کلک ټیکس لیکم. فار ایگزامپل از ایکول ټو رین دا مې ولیکه. کنټرول انټر مې پریس کړ. فار ایگزامپل دې ځای کې مې هم دغه ټیکس ورته ولیکه او هم دا شان بیا لاندې دلته مې فار ایگزامپل دغه ورته ولیکه. شو زور دم چې په دغه منځ کې چې کوم دا وایډ سپیس راغلی دی د اضافه سپیس دا راته کلیئر کا, دا راته کلیئر کا. لکه مخکې به چې موږ ویب لیاؤٹ وی ویلی په ویو ټیپ کې ویو ته به موږ راغلو, ویب لیاؤٹ ویو ته به راغلو, نو دې کې به چې کوم سر وایډ سپیس هغه به راته فل او فل ختم کو. نو زور ته یم چې نه همدغه پرنټ لیاؤٹ ویو کې دی ځای ما هغه فری سپیس چې ماته ختم شي. صحیح شو. زه به راشم آل ٹی او ته ډسپلی شو وارد سپیس نه چکیستا کا دا اوکی کلیک کا. نو تاسو ته اتوماتیکلی درې واړه نږدې نږدې شو شي او دا منځ کې کوم وایډ سپیس دی هغه برته کلیئر شي. خو یو بل خبره هم په دې ځای کې درګور تاسو ته سولې کو ډبل کلیک ټو شو وایډ سپیس. کله چې تاسو په دې باندې ډبل کلیک وکړي نو تاسو ته اتوماتیکلی وایډ سپیس شو شي. به چور باندې کلیک کړئ نو تاسو ته اتوماتیکلی وایډ سپیس ختم شي. بیا رالم آل ٹی او تا ډسپلی تر علامه شو هایلایټر مارکس. فار ایگزامپل زه رالم دې ځای ته او په دې کې ما دغه ورته هایلایت کو. دا هایلایت مې ورته فار ایگزامپل واغیستو او دلته مې ورته فار ایگزامپل دا کلر واغیستو. زور ته هم چې کوم ما هایلایت کړی دي هغه ټوله ته کلیئر کا. آل ٹی او وراشم ډسپلی ته او شو هایلایت نه چې کیسته کا دا اوکی کلیک کا. نو تاسو ته اتوماتیکلی هغه هایډ شوی. بیا رالم آل ٹی او ته ډسپلی ته رالم شو هایلایټر مارکس اوکی. نو مطلب اتوماتیکلی شو شي. بیا رالم آل ٹی او ته ډسپلی شو ڈاکومنٹ ٹول ٹپس آن ہوور. ہوور مطلب دا دی چې فار ایگزامپل بعضی وخت تاسو کرسر په ڈاکومنٹ کې دننه تاسو ګرځوئ په آپشن باندې ودرې غلطه تاسو ته ہوور شو کی ٹول ٹپ درته شو کی. لائک فار ایگزامپل دا ورته ما انتخاب کو زلال امر ریفرنسز تا او دې ته فار ایگزامپل فوټ نوٹ ورته ورکو. دا مې ورته فار ایگزامپل ورکو. بیا زه فار ایگزامپل درالم دې ته مې نوٹ ورته فار ایگزامپل ورکو. اوم دا شان کله چې په دې باندې ودرې غما نو ماته به اتوماتیکلی دغه ٹول ٹپ پراته شو کی دغه انفارمیشن به ماته په دې کې خودلې کیږي. او هم دا شان که فار ایگزامپل زه رالم دغه یو کمنټ ورته ورکو ریویو ټیپ ته رالم دې دم فار ایگزامپل کمنټ ورته ورکو. چې کله زه په دې باندې ودرېږم نو ماته اتوماتیکلی دا شو شي چې دا کمنټ دا یو کمنټ موجود ده. زور دم چې دا راته مشو کوه. څه شو آل ٹی او ډسپلی شو ډاکومنټ ټول ټیپس اون هوور اوکې مې کلیک کو. نو اوس که زه فار ایگزامپل دې باندې ودرېږم یا زه فار ایگزامپل دې باندې ودرېږم دا به راته نه شو کیږي. یا فار ایگزامپل زه راشم www.google.com دا مې ورته فار ایگزامپل ولیکو. زه چې کله په دې باندې ودرېږم نو دې کې ماته هغه ټول ټیپس نه شو کوي. بیا رالم آل ٹی او ته هم دغه شان به ملته چې کورته ولګاو دا مې اوکې کلیک کو. نو ماته به اتوماتیکلی دا به هم راته شو کی دغه فوټ نوټ او د ان نوټ څخه معلومات دي هغه به هم راته ون بای ون شو کی. هم دغه شان بیا رالم آپشن ته ډسپلی تر علما آلویز شو دیز فارمیٹنگ مارکس آن دا سکرین. ها دغه آپشنس او دغه فارمیٹنگ مارکس دا تاسو په سکرین باندې شو کیږي دا پرنٹ کیږي نه. فرست ما سره ټیپ کیریکٹر دی. ټیپ کیریکٹرز فار ایگزامپل بعضی وخت تاسو ټیبونه پریس کړی وي او تاسو چې دلته ټیبونه کتل غواړم چې دې ځکه کوم ټیبونه پریس شوی دی او دې ځکه کوم ټیبونه پریس شوی دی. یو ټیبل تاسو جوړول غواړئ منظم ول غواړئ نو تاسو باندې کې چیک لګوي تاسو ته بلته اتوماتیکلی ټیپ کیریکٹر شو شي. خو دا تاسو پرنټ کیږي نه. سپیس ته پاره تاسو ډاٹ ډاٹ شو کیږي. پر راف ماته پاره تدا شو کیږي. هډ اینڈ ټیکس کوم چې ټیکس تاسو هایډ کړئ هغه به تاسو په دې شکل باندې شو کیږي. اپشنل هایفنز تاسو په دې شکل باندې شو کیږي. ګور ټوله تاسو ګورئ ها زلته رالم فار ایگزامپل دې ته زلته ټیپ پریس کوم. ټیپ چې ځکه پریس کوم نو ماته اتوماتیکلی ا ټیپ شکل اخلي. آل ٹی او ته سره غلمه ډسپلی ته رالمه دا به زه ټول ورته چیک کوم. ټول چې ما چیک لګا دم یو کلیک نو ګور ماته هغه ټیپ څنګه راغی ټیپ په شکل کې ماته شو شو. دا ما سره پیراګراف مارکس دی او سپیس په ځای به ماته ډاٹ ډاٹ راته راځي. او هډ اینڈ ټیکس فار ایگزامپل دغه پیراګراف نو انتخاب کو نو غواړم چې دا هایډ کما. هم ته به زرا شمه فرنٹ ته دا مرته فار ایگزامپل هډن کو. څنګه چې ما هډن واغستو نو ماته هایډ نشو بلکې انډرلاین راته شو. انډرلاین راته شو ځکه انډرلاین شو چې هلته مارته چیک لګولې دي. بیا سره علامه آپشنس ته ډسپلی تر علامه دا ما سره ټیپ کیریکٹر
چې دا مسره په دې ځکه موجود دي او سپیس مسره په دې ځکه موجود دي چې کوم څه کې مسپیس ورکړی دي الته تر ډوټ ډوټ اغیسته دي او پیرډ آف مارس مسره دا دي هیډنټکس مسره دا دي اوس په تاسو یو هم نشو کیږي دا مې انټرپریس کو نو ماته به هیډنټکس هم هایر شي سپیس به هم راته کلیر شي او هم دا شان ټیبونه والا به هم راته ان شو شي هم دا شان بیا راغلم آپشنز ته ڈسپلے تر علامہ بل مقصر دے آپشنل ہائفنس آپشنل ہائفنس مطلب دار فار ایگزامپل بعض وقت کے تاسو یو جملہ لکھی اور اگر جملہ نامکمل وی نیمگڑی وی تاسو وچ دی دے پر آپشنل ہائفنس لگوما خود اکثر اپ بہرانی کتابوں کی دلیل کلی شی وی شو فار ایگزامپل دس از کمپیوٹر سپیس تاسو بین زر ٹائپ تر اشی سمبل تر اشی مور سمبلز اسپیشل کریکٹرز فرام آپشنل ہائفنس دا بین زر تاسو کلک کی شارٹ کٹ کنٹرول مائنس دے کنٹرول مائنس بس دامی کلوز کلک کو خو ماتا آگا آپشنل ہائفنس نشو کی زو تم چاہا ماتا شو کا بس ڈسپلے تا برا شی آپشنل ہائفن بچے کو لگو دا بو کیک لکی تس تو بٹومیٹکلی ماغ آپشن در بہر راشی بیار علم آپشن تا ڈسپلے تا بل مصر دے آبجیک اینکرز آبجیک اینکرز پا ترو منیزے کولے شم چو آبجیک موف کما صحیح دکھنا فر ایزامپل زر علم ماتا آگا آبجیک تراوست دا ماتا یزی تراوست او دلتا بسی لکی ہم اکڑالا F4 شو زه غواړم چې دغه آبجیکټ دا د یو پیج نه بل پیج ته موو کړم صحیح شو همدغه شان زه براشم آپشن ته ډسپلی ته براشم آبجیکټ اینکر چې کولی کوم دا اوکې کلیک کا اوس که همدا شان تاسو بل پیج ته تل غواړی نو بل پیج ته کولی شئ چې تاسو دا په اسانۍ سره موو کړئ دې ځای کې ورته ودروه فار ایگزامپل بل ځای کې ورته ودروه خدا موږ سره آبجیکټ اینکرز همدا شان به زه راځم هلته یو پکچر ورته راولم دغه پکچر سره به همدغه اینکر راځي لکه فار ایگزامپل سکوئر ورته واغیفته لکه تاسو ورته وګورئ وری دا موږ سره انکر راځي دا که زبل پېچ تاړم بل پېچ ته هم لای شم هم دا شان کده فار ایگزامپل درا شم او دا ټیبل مې ورته راوستو دا غواړم چې دا ټیبل ته بوتل غواړم دا دغه والا دلته مې ورته ودره ته شو دغه ته فار ایگزامپل ورته ودرو ته شو یا فار ایگزامپل دغه دریم ته راولم صحیح ده که هم دا شان تاسو ته انکر پټرو مې دا موو کولای شي خو بیا رالم آپشنز ته ډسپلی تر علامه شو آل فارمیٹنگ مارکس زور تم دغه سمره آپشن چې دې کې موجود دي دغه ټوله ته به یو چیک مندې شو کا نو بار بار ضرورت نشته چې تم بیل بیل چیکونه لګاو سمپلی یو چیک ولګاو ټول به تاسو به شو کیږي پرنٹنگ آپشنز تر ازما پرنٹ ڈراوینگ کریئیٹڈ ان ورڈ دې مطلب دا دی فار ایگزامپل بعض وخت تاسو سلیقه یو کوي دا کتاب تاسو ولیکو او په دې کتاب کې فار ایگزامپل بعض شیپس او بعض پکچرې پکې راغلي دي او تاسو غواړئ چې هغه پکې پرنٹ کړئ لائک فار ایگزامپل دا یو پکې راغی فیشو زه تم چې دا ماته پرنٹ کا خا زول تر شما دا ورته سکوئر والا ما کله فار ایگزامپل کنټرول پی پریس کما نو ماته غا نه پرنٹ کیږي زه تم چې دا هم راته پکې پرنٹ کا نو آپشن ته براشي ډسپلی ته براشي پرنٹ ڈراوینگ کریئیټډ ان ورډ دا ورته چیک کیدا به کې کلیک کی کنټرول پی تاسو به اٹومیټ کلو ما بیا چیک کیږي بیا رالم آپشنز تا ډسپلی تا پرنٹ بیک گراؤنڈ کلرز ان امیجز دې مطلب دا چې فار ایگزامپل بعض وخت موږ پیج لیور ترا شو او دغه پیج ته کلر ورته ورکو دغه کلر چې کوم موږ ورکو ته کنټرول پی پریس کوما دغه کلر موږ ته نه پرنټ کیږي زه تم چې دغه کلر ماته پرنټ کوا نو تاسو برا شي آپشن ته او پرنټ بیک گراوند کلر سینې مې چې اوکې مې کلیک کو کنټرول پی تاسو به اٹومیټیکلی ما کلر پرنټ کیږي بیا ډسپلی تر علامه بل موږ سره څه شه دی پرنټ ډاکومېنټ پراپرټیز ډاکومېنټ پراپرټیز خو موږ ویلې دا په فایل ټیپ کې کوم پراپرټی چې تاسو جوړ کړی دی کتاب د پاره تاسو کولی شئ هغه په بیل پیج کې پرنټ کړئ پرنٹ ہیڈن ٹیکسٹ فار ایگزامپل زرا لما او دا ٹیکسٹ مار تو لکھو دا چوز کنٹرول پی پریس کو نو مات دری پر گراف نہ پرنٹ کی زو تم چتا دری مات ہائیڈ کا دارا تا ہائیڈ کا صحیح شو دا کنٹرول ڈی پریس کم چ فرنٹ تمہارا ولی ہیڈن دا میں کے کلک کنٹرول پی چیز کل پریس کو نو مات اٹومیٹیکلی کم چ ہائیڈ وغیرہ تا نہ پرنٹ کی زو تم چ کم ٹیکسٹ ما ہائیڈ کڑے ہوم یا کرا تا ہوم پرنٹ کا پرنٹ ہیڈن ٹیکسٹ کے میں کلک کنٹرول پی مات بو ما گا ہم پرنٹ کی او انڈر لائن بوی ڈاٹ ان انڈر لائن بوی ہم دغه شان به زره لما اپڈیٹ فیلڈ بیفور پرنٹنگ اپڈیٹ فیلڈ بیفور پرنٹنگ مطلب دا دی فار ایگزامپل بعض وخت تاسو راشي او دغه ټیبل دی فار ایگزامپل تا راوستو دلته زو درې گما لیوټ تر اعظم فارمولا تر اعظم ادم یو کیک کلیک سرنګ چې ما او کیک کلیک نو مته اٹومیټیکل دا درې واړه جمع کو زر اعظم فار ایگزامپل دما دومره ورته ولیکو نو دیمه تا ګوره اپڈیټ نکو زور تم چکلا چکل اصل تمایٹ کلک کو کما اپڈیٹ فیل والا دا مات اپڈیٹ شی وس کو فار ایگزامپل راش مدا می فار ایگزامپل ورته واپس سل کو سرنگ چما دا سل کی می فار ایگزامپل ورته واپس 300 کو سرنگ چما دا ورته واپس 300 کو دا مات اپڈیٹ شو د کنٹرول پی پریس کو مر مات اٹومیٹیکلی اغه زوړ جواب سره دا پرنٹ کیږي خو یا ساتي چکل تاسو پرنٹ هم کلک کئ
تاسو بیا موږ حالت کې پراته وي زه تم چې کله دا پرنٹ کوم نو پرنٹ اوټ حالت کې ماته دا اپډیټ کیږي صحیح شو آل ٹی او ته پتہ سره شي ډسپلی ته براشي اپډیټ فیل بیفور پرنٹنگ اوکے می کلک کو اوس تاسو سره شي کنټرول پی تا چې کله کنټرول پی تراله کله چې تاسو فار ایگزامپل پرنٹ کلک کوي نو تاسو ته اٹومیټیکلی د پرنٹ نه مخکې دا خپل باندې اپډیټ کیږي بیا زرا له ما آپشنز تا او په دې کې لاس خبره ما سره اپډیټ لینک ډیټا بیفور پرنٹنگ فار ایگزامپل بعضی وخت تاسو راشي او دا ډیټا تاسو ولي کنه صحیح ده کنه ډیټا تاسو کنټرول سی دا کاپی کړل کنټرول ان یو تراله دلته مو پیسټ کړه پیسټ سپیشل تراغله لای او دا مو پیسټ واغی سم مایکروسافټ ورډ ابجیکټ ورته واغی سم اوکے کلیک کو نو دا مو سره ابجیکټ په شکل کې ته پیسټ شو که زه فار ایگزامپل راشم او دا ورته فار ایگزامپل دې شکل تر واړوم یا دا ورته فار ایگزامپل دې شکل تر واړوم که زه فار ایگزامپل اغه لینک والا ډیټا تر راشم نو دا ما سره په خپل حالت کې موجود که زه فار ایگزامپل دا پرنٹ کوم دا پرنٹ منی ما کلیک کو نو ماته با دا اپډیټ شي دا به ماته اپډیټ شي زه راځم آل ټی او ته بس ډسپلی ته رالمه اپډیټ لینک ډیټا بیفور پرنٹنگ چې کله دغه اپډیټ نشوله تاسو به اټومیټیکلی اپډیټ لینک ډیټا بیفور پرنٹنگ باندې کلیک کوئ اوکے به کلیک کړئ چې کله هم تاسو دا پرنٹ کوئ تاسو به دغه ډیټا اپډیټ کیږي یا هم دا شان چې کله تاسو فار ایگزامپل ان زیډ ته راشئ او دغه ځای کې تاسو کومه ډیټا راوستلی وي یا مو کوم آبجیکټ یا مو کوم ټیکس راوستلی وي یا مو هم دغه شان دي آبجیکټ ته راغللی او دې ځای کې مو دغه لینک ورته اخیستی وي که تاسو فار ایگزامپل دغه لینک اپډیټ نشو نو تاسو به دلته دغه آپشن کې چک لګوئ چې کله تاسو پرنټ کوئ نو تاسو به اټومیټیکلی هغه ډیټا اپډیټ کیږي هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست.